بسم الله الرحمن الرحیم مینوالو پرون ما ویډیو کړی او پیوسی کارډ والے سره پیوسی کارډ طریقې کار ټول افغانانو ته معلوم دی چې پاکستان کې دلته ودونه کړی دي یا پاکستانیانو افغانانو سره کړی دي خو افغانانو سره مشکلات دا دي چې ډېر افغانان پخوا پاکستان ته راغلي دي بلکې د هغوی پلاران نیکونه راغلی دي دلته پیدا شوي د هغوی سره یا سی کارډ دی یا پیوسی پی او آر کارډ دی همدلته کې ودونه کړي دي دلته پاتې شوي د هغوی سره د افغانستان تذکره یا پاسپورټ نشته طریقه کار چندن پوری خلق استعمالی مخی خلق دیدی شیدون بارا کی معلومات هم نا در سوشل میڈیا پا برکات چه خلق ویڈیوگانی جوڑی یا مونگ جوڑی یا نور خلق هم جوڑی وکیل سیبان جوڑی خلق اخپل دی حق نا خبر شوی دی چه آغی کدل تواده کردی پاکستان کی نید آغی پاکستان اور جنکار دا غلطی شو آغم دی نپل چه پاکستان دا افغانان دا پاکستان نوستلو خبری شروع کردی دی خلق پریشان شوی دی ناغی سلار دان تا قتل نو پر سوشل میڈیا واندی خلق دا معلومات ورکی وکیل سیبان هم ورکی مونگم کوشش کو شریکو چه سات لانتی خلقو تا پیدا شی نو خلق پا دی باندی عمل کی خلق دی وکیل سر خبر کی نو پستر محکمه کی کورٹ کې پټیشن ورکی کیس هغه وګټي فیصله هغه واخلي خو هغه فیصله چې دی بیا نادرا ته یوسي نادرا د دینه درخواست نه اخلي نادرا چاته وایي نه چې د لپاره څه کاغذونه ضرورت دی یا ستا کیس کې څه معامله ده څه مشکلات دي فیصله خو چې یو راشي په کار دی چې د پاکستان څنګه قانون دی چې هم پاکستانی ښځې سره یا سړي سره واده وکړه هغه پاکستان کې د اوسېدو پاکستان ته د تګ راتګ حقدار دی چې هغه دار یو ملک شهروند دی خو معامله داسې ده چې پاکستان کې په افغانانو په بنګلادیشیانو په هندوستانیانو پی او سي کارډ باندې پابندي ده ځکه دا خلک چې کله آنلاین درخواست هم پی او سی کارډ دپاره ورکوي دا ریجیکټ کیږي نو دې دپاره خلک ناکمو ته ځي د محکمې فیصله دي او د هغې باوجود چې کوم نادرا دی هغوی د دې درخواستونه نه اکسپټ کوي او دویم مشکل چې کوم افغانانو سره دی هغه دا ده چې د سی کارډ او پی او کارډ لري خو دوی د خپل د وطن تذکره نه لري او دوی سره د افغانستان پاسپورټ نشته ستاسو شناخت به حیثیت یو افغان ستاسو پاسپورټ دی ستاسو تذکره ده او پی او سی کارډ د پاکستان قانون مطابق هغه کس ته جاری کیږي چې هغه خارجي خارج کې پاتې کیږي دغه پلار نکاح ور نکاح چې کم دی هغه پاکستان سره څه تعلق نه ساتي د بل ملک شهروند دی پاکستانی سره شهروند سره واده کو به حیثیت یو خارجي هغه د دې کارت حقدار دی چې هغه ته په کار دی پاکستان ور کړی شي په هغه کې ما رکلر چوکې چې بغیر افغانانو نور هم چا پاکستانیانو خود سره ودونه کړی دي یا شړو سره ودونه کړی دي هغه هم دا شی غلط دي معلومات زما لاس ترال هغه معلومات هغه طریقې کار د تاسو سره په دې ویډیو کې شریکوم چې تاسو دا مشکلات اسانی او کمستون سره چې پی او سی کارډ والے سره افغانان مخامخ دي هغه کې لږه اسانتیا پیدا کړي شي که په دغه لاره تاسو عمل وکړئ نو دا لاره بهترین دی په دې د چې تاسو های کورټ ته لاړ شئ هلته وکیل په دې پیټیشنو کې آرډر واخلي یا ډیګري واخلي خپل جیب کې ګرځوي بس نادرا ستاسو کار نه کوي دغه معلومات په دې ویډیو کې د تاسو سره شریکوم ما سره صحیح ویډیو خره پورې وګورئ ویډیو لایک کړئ ویډیو باندې کمنټ خامخا وکړئ السلام علیکم سید کریم شاه خپل نوې سید کریم یوټیوب چینل کې تاسو ته خوش آمدید ویم امید لرم چې تاسو ټول روغ جوړ شئ خپل ژوند کې خوشحالي ویډیو خره پورې وګورئ ویډیو کو خوښ شي ویډیو لایک کړئ ویډیو باندې زیات نه زیات کمنټ وکړئ هم دې سره ویډیو خوريږي دا غنه په زمان مې سید کریم دا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلیک کړئ بیل آیکن باندې چې کلیک کوي آل ویډیو نوټیفیکیشن باندې هم کلیک کړئ چې دا څنګه نور ویډیو غالي په مستقبل کې د جوړوم تاسو سره نوټیفیکیشن ملو شي او تاسو دغه معلومات نه فائدہ واخلي او لایک او کمنټ خامخا وکړئ لکه چې دا ویډیو خوريږي زیات نه زیات خلکو سره دا معلومات چې کوم د شریکوم شریکیږي او هغه هم ته فائدہ غتلی شي خرور فرض کته افغان پاکستان کې پاتې کیږي تاسو راغلی نکړی راغلی د پلار دی راغلی دلته کې تاسو سره تذکره نشته د افغانستان پاسپورت نشته اس سی کارت دی پیور کارت دی طریقې کار تاسو کوي وکیل صاحبان چونکې پاکستانیان دي دلته پیاده شوي دي ډېر وکیل صاحبانو ته د افغانستان معاملاتو باره کې د افغانستان چې کوم ډاکومنټیشن د هغې حوالې سره هغې سره معلومات نشته قانون کتاب هغې کولو کې قانوني لاره ګوري بلکل پاکستان قانون خارجي د پاره چې پاکستان کې پاتې کیږي یا پاکستان ته راغلي پاکستاني ښځې سره یا سړي سره واده کړي هغه ته دا حق ورکوي چې هغه پی او سي کارډ والي په دغه قانوني نکات بنیاد باندې وکیل صاحب پټیشن واچي او چونکې دا ستاسو قانوني حق دی کې دومره سشتنه او د ډېر زیات کیسونو فیصلې هم راغلي دي مثالونه هم پراته دي نو محکمه ستاسو په حق کې فیصله ورکړي په هغې کې تاسو نادرا ته لاړ شئ هغه فیصله یو سئ نادرا تاسو نه فیصله نه دي وي موږ سره پالیسي نشته پالیسی هغې څه ګوري چې ته افغان ماجرې دلته پاکستان کې پاتې کیږي نو د افغان ماجرینو حوالې سره نادرا سره پالیسي نشته نادرا یا پاکستانیان تاسو ته د افغان ماجر په نظر ګوري د خارجي په نظر ګوري ده ځکه چې تاسو سره سی کارډ یا پیور کارډ دی کله چې تاسو کیس کوئ وکیل صاحب سره خبره کوئ نو هغې سره پهلنۍ خبره دا وکړئ چې کوم ستاسو چې کیس کوئ کله دې نه پته چې کوم صحیح طریقه دا هم دی ویډیو کې تاسو ته خیمه وکیل صاحب ته به تاسو وی چې زما سره ای سی سی یا پیور کارډ دی د کینسلیشن آرډر هم د عدالت نه راواخله او چې تاسو کوم فیصله د عدالت نه راخلئ نو نن سبا نادرا مشکلات جوړوي مهرباني وکړئ د عدالت ته ووایئ چې دې کې وخت واچي چې دوه میاشتو کې درې میاشتو کې دغه کس چې دا کوم معامله د پی او سی کارډ نه مسله دې حل کړی شي داسې فیصله چې تاسو والی یو خو چې ستاسو ای سی کارډ یا پی او آر کارډ یې هغه کینسل شي نو الله به تاسو ته پی او سی کارډ ملاویږي دویم دی کې تاسو سره افغاني پاسپورټ ضروري ده چې تاسو افغان پاسپورټ جوړ کړئ پاسپورټ تاسو سره افغاني پاسپورټ تاسو سره نه نادرا تاسو ته پی او سی کارډ نه شو کوي پاسپورټ که تاسو نوې جوړوئ ډېر خلک دی چې موږ افغانستان ته نیو تللي موږ سره خو تذکرې نشته موږ څه وکړو
ول داغه جواب ما سره نشته لکه کتلسان افغان شرون ثابتې خارجي ثابتې چې پاکستانی خلک سره دا وعده کړي نه پکاره چې تخپل د وطن شرون ځان ثابت کې وغه ثابتېږي اله چې تخپل د وطن شناختی کارت لري او خپل د وطن پاسپورت لري شناختی کارت وی تذکره په افغانستان کې پاسپورت وی پاسپورت ته پاسپورت و جوړ کړي کتا سره دلته سی سی کارت یا پیور کارت شته افغانستان نه تذکره ځان له بندوبست کا جوړ کا کتلې شي لاړ شه کنه شتلې ماما دې تر دې سوګل ته پاتې کیږي هغه ته وي یو 100 روپۍ دې اوچلې چې ستا د پلار نیکه یا د پلار دې تذکرې دې نیکه دې یا ضروریان دې د چای هغه ټول اور تولېګه الته کې تذکرې جوړيږي روغواړ او دلته پاکستان افغانستان سفارت کې اسلام آباد کې پاسپورت ورکې یو میاش کې سبي خبرو کې پاسپورت دې جوړيږي لاړ شي درخواست ورکې ای سی سی کارت یا پیور کارت تاسو سری ستا سو پاسپورت جوړيږي دغه نه پس بیا نادرا ته لاړ شي خپل فیصله یې سره او دغه فیصله تاسو لته کې جمع کړئ دویمه طریقه چې خارجي کړي پاکستانی خځې سره واده کړي واغه سره کړي واغه آنلاین درخواست ورکړي د پی او سی کارت د پاره څنګه چې تاسو د پاکستان ویزې د پاره درخواست ورکوي دغه شانتي د پی او سی کارت د پاره هم د نادرا خپل ویب سټ دغه په لري تاسو درخواست ورکوي شي درخواست هغه آنلاین جمع کړي او کاغذونه نکانامه او شناختی کارت د خځې د څرګرګنې وي هغه سره چې کوم پاسپورت وغیرہ هغه اپلوډ کړي داغه درخواست ریجیکټ شوی نه دی پاره کې سکیورټی کلیرنس هم کال شوی دی پاره کې انویسټیګیشن هم شوی دی خو دوه کال شوی دی چې داغه کیس باندې کاروایی مخې نه ده تللې بلته ځینې خلکو ما سره رابطه وکړي چې د ویډیوګانې د جوړوم چې مونږ خپل کیس آنلاین جمع کړی او زموږ ریجیکټ شو چې کوم پیسې مونږ جمع کړي دغه هم تللي دغه اوس مونږ څنګه واخلو ګورې د دې طریقې کار داسې ده څوک چې پاکستان شروندې لپاره درخواست ورکوي یا پاکستان پی او سی کارت لپاره درخواست ورکوي چې خارجي دغه سکیورټی کلیرنس کیږي تاسو به خپل چې کوم دې کاغذونه دي کښتا سره تذکره شو پاسپورت شو ای سی سی کارت شو پیور کارت شغه به ټول راغون کې څه کار روزګار دلته کوي تعلیمي اسناد شو او خپل چې پاکستانی خدای سره ماده کړی نادران د یونین کونسل د تاسو میر سرټیفیکیټ جوړیږي د نادران خپل یونین کونسل نه میر سرټیفیکیټ جوړ کړي او دغه ټول کاغذونه او درخواست ولیکي چا وکیل باندې سکیورټی کلیرنس لپاره وزارت داخلي ته لاړ شي خپل دغه درخواست جمع کړي خپل نکانه جمع کړي چې ما پاکستانی خدای سره واده کړی دی پی او سی کارت لپاره د درخواست ورکول غواړم او ماته مهرباني وکړي سکیورټی کلیرنس راکړي وزارت داخله بس تاسو نه درخواست تلی وای بی وای سی وغیرہ ته دا ډول رسیدګي چې خپل تاسو سکیورټی کلیرنس کې سکیورټی کلیرنس باقي خپل کې وزارت داخلي ولا تاسو ته وستا چې کوم د غیټ سرټیفیکیټ دی هغه باقي جاري کیه و تاسو ته وی چې کوم طریقې کار هغه تاسو خو چې هغه شی تاسو واخلي دا غینه په چې په دې د تاسو نادرا میگا سنټر ته لاړ شي دا غې د پاره درخواست ورکې او نادرا ولا تاسو بیل د کې چې ځکه زیات افغانان ماته وی چې نادرا ولا تم لاړ شي هغه به تربیګي کې او خراب خبرې کې او بد خبرې کې لکه لانجه کې په تمیز او ادب نه پېښ کېږي نه هغه تاسو آنلاین جمع کولی شئ یا آنلاین هغه د وزارت داخلي نوسی والی آنلاین پی او سی کارت د پاره تاسو درخواست ورکې 250 کا 250 روپو پورې دغه فیس کی فیس هم جمع کړئ آنلاین تاسو کې جمع شو تاسو ته به یو رسید ملو شي هغه رسید ځان سره کړئ کنادرا دغه نه پسند تاسو د پی او سی کارت درخواست رجه کړئ چې تاسو وزارت داخلي نوسی هم اغستې د معاملې کې چې وزارت داخله وی چې نو ابجیکشن سرټیفیکیټ دی نوسی وی چې لکه مونږ ته اعتراض نشته که دغه کس تاسو د کار کوي یا جری کوي نو دا کلیر دی چې څه مسله نشته د تاسو د شی کوي شي دا کار کوي شي دغه نه پس کنه درس تاسو دغه معاملات دغه درخواست رد کوي تاسو د کار نه کوي پی سی کارت تاسو نه جوړي نه هغه شی بیا تاسو محکمې ته وړي شي او وکیل په ذریعه تاسو بیا د نادرا خلاف کیس کولی شي پاره کې د نادرا ډایریکټر جنرال رائټ کوي چې کوم نادرا ډایریکټر دی پاره کې چې کوم میگا سنټر کې ناس دی هغه پکې را دغه کې هغه کیس کې واچوي نور وکیل سیبان خپو یي په دغه معاملې کې نادرا خلاف کیس وکي او عدالت خپل معاملې پېښ کړي دغه زما قانونه ول در داخلي نه ما سکیورټی کلیرنس واغ است دا می خلا دا می نکانامه دا می څر غړین شي نه تکارونه یا دغه چې کوم فیملی تری سرټیفیکیټ دی فیملی رجسٹریشن سرټیفیکیټ دغه نادرا نو واسي چې دغه کوم دغه کې دغه د فامیل ټول معلوماتي او تاسو خپل چې کوم اسناد دی غور سره جمع کوي محکمه چې نادرا خلاف فیصله راشي تاسو پاک کی نو بیا نادرا مجبور او مکلف دی چې کوم پی او سی کارت دی تاسو هغه جوړ کړي او تاسو له در کړي نو دویمه طریقه چې محکم تاسو ته خپل د اصلي طریقه ده درخواست ورکول نه مخکې تلل کیس کول د محکمې نه کیس کټل بیا ډر روړل او خپل جیب کې ګرځول او نادرا تاسو نه کیس نه خلین هغه لارې په ځای کې دغه لارې تاسو اختیار کړئ دا لارې تاسو ته بهترین دي او په دغه لارې پی او سی کارت تاسو لاسته راوړئ شي دغه معلومات په دې ویډیو کې مې تاسو سره شریک کوم امید لرم چې دا معلومات بس تاسو خوښ شي کوم معلومات هم خوښ شي ویډیو هم خوښ شي ویډیو لایک کړئ زیات نه زیات افغانانو سره شریک کړئ زمان ویسید کریم نه یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلک کړئ او بیل آیکن باندې چې کلک کوئ آل ویډیو نوټیفیکیشن باندې هم کلک کړئ چې داسې نور ویډیوګانې په مستقبل کې جوړوم تاسو نوټیفیکیشن ملاوي کیږي او فیدت اغلتی شي ډیره مننه الله پامان.